دا پاکستان سوپر لیگ فائنل لپاره د کرکټ مینوالو جوش و خروش اسمان تر خبره کوي کلوی دی او کوورو کې پخلې د پیښور زلمی او د کوټا گلیډیټرز د میچ خبرې دي وزیر اعلی پنجاب شاباز شریف پی ایس ایل فائنل کټو لپاره لاهور تر راغلې کوشای کینو ته هر کله ویلې وزیر اعلی متعلقه ادارو ته سہولیات په وخت ورکولو هدایات هم جاری کړې دي د پاکستان او افغانستان ترمنځ بارډر کراسنګ نن په ولسم ورځ هم بندې په چمن او تور هم بارډر عامو خلکو سره سره کاروباریان هم سختو ستونزو سره مخ دي بلخو افغان سفیر عمر شاه خیلوال ویلي که سوروزو کې سرحد کلاو نکړې شو نو هغه به خپل حکومت ته پاکستان کې د ګیر شوي افغان وګړو هوایي جازونو په ذریعه د استولو تجویز ورکړي او د افغانستان ننګرهار ولایت کې ډرون حمله شوې چې پکې 15 داعش جنګیالي وژلې شوي دي د پاکستان سپر لیگ دویم ایډیشن فائنل میچ دا وخت د پیښور زلمی او کوټا گلیډیټرز ترمنځ د لاهور قذافی سټیډیم کې روان دی د میچ په اړه به تفصیل اخلو د خپل همکار زیمل خان نه زیمل تاسو دغلته کې لاهور کې موجود دی میچ ګوره د میچ په اړه تفصیل راکړه دا وخت د پیښور زلمی بیټنګ روان دی بیټنګ څنګه روان دی جی بالکل ارشد ډیره مننه خوندور مقابله چې کومه ده د پېښور زلمی او کولیټر گلیډیټر ترمنځ د لاهور تاریخي قذافی سټیډیم کې روانه ده کومو به شپږ زره تماشایان چې کوم دي دې وخت سټیډیم کې موجود دي او جوش و خروش ډیر زیات دی په نارو باندې چې کوم دی هغه اسمان پورته کړی دی اول به خبره وکړو سرفراز احمد د کوټا گلیډیټرز کپتان ټاس ګټلو نه پس پېښور زلمی ته د بیټنګ دعوت ورکړو چې ورسره کامران اکمل او ډیوډ بیلن شاندار بیټنګ شروعات وکړل په سټارټ کې موږ دل چې سلور اورو کې سلور سلويخ منډي جوړ کړلې خورستا به چکل نواز راغې او نور بولران رال سپینران نو هغه میچ په خپل گرفت کې واغستو او درې کلاړین چکم دی لوبغاړي چکم دی هغه یکه بعد درې ګری چکم دی هغه اوټ شول اوس میچ ایون روان دی په صورت حال کې زه وایم نو دی وخت کې د لاهور دا پیراډایز وکټ دی تویل کیږي او ایکسپیکټیشنز دادی کرکټ ماهرین تر مخه چې دی باندې با ډیر زیاته چوکی چکی لګي او خوندور مقابله به او غټ سکور چې کوم دی هغه جوړېدل شي ان اوورال پېښور زلمی دا کوشش دی چې کومو بهش 200 منډي چې کوم دی هغه هدف چې کوم دی هغه کوټا گلیډیټرز لور کی ځکه چې دی وخت کې موسم چې کوم دی هغه لک شاند بدل شوی دی نمی چې کوم دا هغه پسمه کرا غوښه شوی دا چې ورسره دویم اننګز کې به گین چې کوم دی هغه گرپ کول کې ډیر زیات مشکلات دي او بیټنګ چې کوم دی هغه ډیر زیات اسان شي اوورال میچ روان دی وخت کې سټریټیجی چې کوم دا د پېښور زلمی هغه دا چې زیات نه زیاته منډي چې دی هغه ترلاسه کی او همدغه وجه ده چې آل اوټ چې کوم دی هغه د پېښور زلمی لوبغاړي چې کوم دی هغه روان دي کومه خبره وکړو د کوټا گلیډیټرز نو دا حکمت عملی مخکې نه ودا شوی و کله چې دیو کپتان سرفراز احمد ټاس وګټو او دعوت یې ورکړو پېښور زلمی ته چې هغه د نومړې بیټنګ وکړي او همدغه وجه ده چې دا میچ یو سایډډ نشي کېدلې یو خوندور مقابله چې کوم ده هغه بکیږي ان شاء الله او فائنلست فائنل فاتح چې کوم دی هغه به معلوميږي چې آیا د پی ایس ایل دویم ایڈیشن چې کوم دی هغه څوک خپل نوم کوي اوورال موږ دې وخت کې قذافی سټیډیم نه بهر موجود یو تر اوسه چې کومه کله هم چوکی چکی ولګي یا سه بیټنګ وکټ څوک واخلي نو است تماشایان سپیکټیټرز چې کوم دننه موجود دي هغه په نارو باندې دا سټیډیم چې کوم دی هغه اسمان پر سر کی او چغې شروع چې کوم دی هغه شروع شي دی وخت موږ موجود یو دلته اوورال دی وخت بار زمل زمل تاسو موږ سره زمل تاسو موږ سره په لائن باندې اوسه موږ مخه کو د پیښور پیښور کې زمونږ همکار ګلحیان باجوړې موجود دی دغلته کې چې کوم دی غټ سکرین لګي ولې شوی دی او د کرکټ مینوال راغون شوی دی واپس به راځو تاسو له خو اول د پیښور د کرکټ مینوالو جوش و خروش تپوس کو د خپل همکار ګلحیان باجوړې نه ګلحیان دا راته وایي چې دغلته کې تاسو موجود دی سمره شمیره کې خلک راغون شوی دی
جی بالکل ارشد لکه څنګه تاسو ته معلومه ده نن د پېښور زلمی او کوټه ګلیډیټر چې کوم فاینل میچ په لاهور کې شروع دی نو دغه کتو د پاره د پېښور زیاتره خلک هلته نشي تللی یا نه دي تللي نو دلته په حیات آباد سپورټس کمپلیکس کې چې دی یو غټ سکرین لګېدلی دی دلته د پېښور د مختلفو سیمو نه لوی واړه زنانه ماشومان او ځوانان په لوی شمېر کې راغلي دي دلته هغې کې ډېر زیات جوش او خروش دی او دلته چې کوم خلک راغلی دی هغه زیاتره پېښور زلمی سپورټ کوي د پېښور زلمی چې کله چوکه وهي یا چکه وهي نو دلته یو ناری شي او د جوش او خروش دلته په خلکو کې انتهایي ډېر زیات دی او د ټولو دا خواهش دی چې پېښور زلمی دا فاینل میچ په خپل نوم کړي دا وخت موږ سره دلته ماشومان هم ولاړ دي ځوانان هم ولاړ دي د هغې نه به پوښتنه کوو خو دا وخت موږ سره یوه داسې ماشومه ولاړه ده کومه چې د ای وی ټي خیبر د ماشومانو د پروګرام انکره هم پاتې شوې ده خدیجه د هغې سبا پیپر دی خو د پېښور زلمی سپورټ کوي او دغه مینې راغستې ده دلته راغلې ده او سبا یې پیپر دی خو د دې باوجود هغه هم دلته راغلې ده او دا سکرین باندې لایو میچ ګوري خدیجې دا راته وویل چې ستاسو سبا پیپر دی او بیا هم دلته تاسو راغلي وئ او میچ ګورئ کوم یو ټیم سپورټ کوئ جی انکل زما سبا پیپر ام د فزیکس والا بس سټل زه راغلی یم میچ کتلو لپاره کاز داسې مومنټس کم وي دا همیشه نه راځي بار بار نه راځي اور پکار دي چې موږ داسې ایونټس لره ځو اور پکار دي چې داسې ایونټس کیږي ویل پیپر ته زه طرف ته زه راشم سو پیپر از کوایټ هارډ بس سټل آی ام ورکینګ کاز میچ سره سره زه پیپر ام ګورم So it's quite easy or obviously inshallah khamaks varash Khadiji dar to wo chikam yo team ta support kawo yo aw da kam mina da chita to dal tara wara sa wala yo Well zaba Peshawar zalmi zaka support kam zaka che zakh para Peshawar ki pehle se Peshawar ke legam so why not I would support Peshawar zalmi So I'm fresh supporting Peshawar zalmi Mera mana bilkul da Khadija khabar ta sawar le che da Peshawar ki paida shwe ma Peshawar team che da gad manga khpal team de no da de wajh da support kam سبا د دې پیپر هم دی خو د دې باوجود هغه راغلی د دلته په حیات آباد سپورټس کمپلیکس کې چې کوم غټ سکرین لګېدلی دی نو په هغه باندې لایو کوریج ګوري دا وخت موږ سره بل ماشوم ولاړ دی د هم د زلمی شټ اغوستی دی د ده نه به تپوس کوو ښه بچی دا راته ووایه چې تاسو هم د پېښور زلمی شټ اغوستی دی څومره سپورټ کوئ او د چا نه مطمئنه وئ چې هغه به ښه کارکردګي وکړي انشاء الله پېښور زلمی به ګټي او زما امید چې دی هغه به ډیرن سمی به انشاء الله سکور وکړي او زما سبا پیپر د فزیکس پیپر مې ده او زه دلته سپورټ له پېښور زلمی ته راغلی یم چې پېښور زلمی به انشاء الله ګټي ارشد صاحب تاسو د دې ماشوم خبرې هم واورېدې چې د دې هم سبا پیپر دی خو د کرکټ سره د پېښور د خلکو تر جنونه حده پورې مینه ده او دغه مینې دلته راوستلې دي دلته په سپورټس کمپلیکس کې چې کوم غټ سکرین لګېدلی دی په خلکو کې ډېر زیات جوش او خروش دی دا وخت موږ سره بل ملګری ولاړ دی هغه هم ګلحیان باجوړی تاسو سره به ګلحیان تاسو زما غږورې میچ کوټر کې ستاسو موږ د پېښور زلمی سپورټر یو کرکټ خو موږ کور کې مکتی شو ټي وشتا خو موږ د ماشومان زکه روح کې چې زونه یې روزي او ډېر خسته ماحول دی او پېښور زلمی موږ سپورټ کوو ډېره مننه بالکل د دې ملګري خبره هم تاسو اورېده چې په کور کې هم موږ ته ټي وي لګېدلی دی خو دلته سکرین دی دلته د پېښور د مختلفو سیمو نه لوی واړه نرخ دې راغلي دي او دلته حیات آباد سپورټس کمپلیکس کې چې کوم ګراوند دی هغه کچاکچ ډک شوی دی او دلته په خلکو کې انتهایي جوش او خروش دی خاص توګه باندې زیاتره ځوانان او ماشومان زنانه چې دي هغه د پېښور زلمی ټیم سپورټران دي او د هغوی د غټ خواهش او ارمان دی چې دا میچ دی هغه په خپل نوم کې د وخت موږ سره بل ملګری ولاړ دی داغه نه به هم پوښتنه کوو ښه چې دا راته وایي چې کوم ځای نه راغلی و ګلحیان باجوړی تاسو موږ سره په لاین باندې اوسئ تاسو له به بیا راځو تاسو نه به بیا تپوس کوو دا وخت زموږ همکار سفلی د لاهور نه نیخ په نیغه موږ سره موجود دی د هغوی نه به پوښتنه کوو چې د میچ صورت حال دی سټیډیم کې چې کوم جوش و خروش دی هغه څه رنګ دی او کرکټ فیور کم حد ته رسېدلی دی آصف علي د میچ تازه ترین صورت حال راکړی جی دا ټیم زه په قزاپی سټیډیم لاهور کې موجود یم چرته سلیریش زرو د کیناستو د خلکو امکان دی خو په هغه کې تقریبا 1.5 زره خلک په دې ټیم کې ویل کېږي چې ناستي
سټونه مکمل فل دی او چې دنو د پېخور زلمی او د کوټا ګلیډیټر ترمنځ میچ کې کوټا ګلیډیټر لومبه ټاس ګټل سره لومبه د فیلډینګ فیصله کړی دا او په دې وخت کې د پېښور زلمی میچ روان دی او یو خبرو پکې دام اډ کم نن چې کم 500 روپو والا ټیکټ او هغه ټیکټونه نن خلکو 10000 روپو باندې اغست دي او زیاتره خلک دي چې هغه د ټیکټ په 2000 باندې هم اغستو ته تیار او دلته په دې قضا پی سټیډیم کې ناس ته او د خپل ټیم ته داد ورکول لپاره وسو ګران غتونکو تاسو د خیبر نیوز پر سکرین باندې د قذافی سټیډیم د ننني چې کوم صورتحال او هغه قتل څومره لوی شمیره کې خلک راغون شي بي د کرکټ میچ د پاره د پی ایس ایل د فائنل لپاره زوبا د قذافی سټیډیم نه بهر خپل همکار زمیل خان لا د هغوی نه با تپوس کو چې دا وخت هم سه انټریز روان دي او کنا انټری او درول شوی دا د سکیورټی سره صورتحال له زمیل د سکیورټی په حق لا تازه ترين تفصيل راکړي چې سکیورټی سره سکیورٹی بالکل ارشد ہما غرانگی کوٹا لیدا زکا چپنگا وہ گورو ننن سہار رئیس تا دا لاہور دا سیما چی کمدا یا دا قذافی شا سٹیڈیم خواہ شا سیما چی کمدا حقا پا مکمل توگا بند کرنے شوی دا کمنگا دا مین بلوارڈ خبر ہوکو کدا فیروز پر روڈ خبر ہوکو او دا خواہ شا سیمی خبر چی ہوکو نو دا مکمل توگا چی کم دا حقا کارڈن آف دا لگ ساتھ اڑان دے سیاسی جماعت اسلامی سیاسی مشر چکم دے یعنی سراج الحق صاحب حقا ہم سٹیڈیم تراغ لے حقا سپیشل انٹرنس ورکر لے شو باوجود دے چی 5:45 منٹ مانے مکمل طور ماندی گیٹو نا چکم دے حقا بند کر لے شو وس لگ ساتھ اڑان دے دا اطلاع تمرالا چی وزیرالا پنجاب چکم دے حقا با لگ ساتھ اڑان دے حقا با رازی او دے قذافی سٹیڈیم پا دے فائنل کی با حقا نندارہ کوی نو اوورال سکیورٹی وس ہم کوٹلی دا پولیس اہلکاران چکم دی حقا زی پزی موجود دی کیمریز چکم دی ہما غرانگی کار کوی دن علاوہ دا لاہور دا سڑکونا کم چماو ویلی چی کارڈن آف کرلی شوی دی دلتا دا رناغان خصوصی بندو بس شوی دی کبلا لگتا منگا دا خار خبر وکو دا جوش و خروش خبر وکو نو دی میچ کپیسٹری چکم دا یعنی قذافی سٹیڈیم کپیسٹری چکم دا حقا دا شپک ایش ذرا سپیکٹیٹرز دا کم چی آل ڈی فلفل شوی دا باوجود دی چی دیر کسان چکم دی حقا باہر ہم پاتی شو دن علاوہ زندہ دلان لاہور دا فائنل میچ کتلو دا پارا خصوصی انتظامات ہم کردی دی او دا خار پا مختلف سین ماحولز کی پارکونو کی شخصی کورونو کی دیو غٹ غٹ سکرینونو چکم دی حقا لگولی شوی دی خصوصی اخلی پخلی بندوبست شوی دی او دنور خارون نراغلو ملمنو چکم دا حقا توازو چکم دا حقا جاری دا نو اوورال دا سچویشن دے میچ دلان پا قذافی سٹیڈیم کے روان دے خو زندہ دلان لاہور جوش و خروش اگا قذافی سٹیڈیم وی او کدا سٹیڈیم نباہر وی ہما غرانگی دے او دیو تم داری چی انشاءاللہ نن با دیر خوندور میچ کی گی کو اگا کوئیٹا گلیڈیٹرز گٹی کو پشاور زلمی گٹی خو اوورال گٹا دا پاکستان دا چی دا پاکستان کی دا کرکٹ بحالی یو زلی بیا ممکن کرلے لے شولا او نڑی دا پیغام ورکر لے شو چی پاکستان دا کرکٹ پارا یو محفوظ ملک دے او دلتا لوب سرا مینہ محبت کول والا خالق پاتی کی گی نو دا صورتحال دے زیمل دا ہم راتو ہوا ہے چی سیکیورٹی دا پولیس رینجرز او فوج پا لاس کے دا کم کم اہلکاران دا غلطہ کے تائنات کری چی بھی دی گراؤنڈز مانی چمنگا گورو اوورال سکیورٹی چکم دا ہاگا پنجاب پولیس اہلکاران چکم دی سپیشل برانچ اہلکاران چکم دی نوری سی ٹی ڈی اہلکاران چکم دی ہاگا موجود دی رینجرز او پاک فوج زوانان چکم دی ہاگا دوسرا مناونت لپار دی لیکن منگا وقت اندل سہر رئیس تا دا لاہور دا سیما خصوصا او دخار نوری سیمی چکم دی ہاگا عموماً نو دغلتا رینجرز او پاک فوج زوانانو چکم دی ہاگا گش وکلو دغه رنگ وس هم د گش دغه سلسله چې کومه ده هغه دوام لري دلته چې کومه سکیورټي ده هغه د پنجاب پولیس اهلکارانو په لاس کې ده دغه رنگ سکیورټي قذافی سټیډیم نه بهر چې کومه سکیورټي ده دغلته د پولیس اهلکارانو سره رینجر ځوانان هم موجود دي زمیل سیکیورٹی اہلکار سنگا چی تاسو ہوئے چی دا قذافی سٹیڈیم سیکیورٹی چی کم دا آغا پولیس اہلکارانو پلاس کے دا پنجاب پولیس پلاس کے دا نو آیا آغیتا دا افسوس خوننا دے چی اغوی پا سیکیورٹی والار دی او میچ نشی کتے ہر یو کس چی کم دے کہ آغا سیکیورٹی اہلکاری کہ آغا دا میڈیا سر تعلق لری یا زندہ دران لاہوری دا میچ قتل غواڑی دوی سره هیڅ بندوبست نشته دی ما سوای د دې خبرې چې کوم دلته د میډیا ډی ایس این جی نه موجود دی دوی کې واړه واړه سکرینونه لګېدلې دي او دوی یو بل ته خواست کوي لګې دي چې کله یو سکیورټي والا راشي دغه میچ ګوري هغه لږ ساعت پس ډیوټي وکړي بیا بل کس راشي نو دوی ځان لدا بندوبست کړی دی او دوی هم غواړي چې دې میچ نه دیو
دا خوان چکم دے ہغا پورتا کی نو اوورال سکیورٹی پخپل زی باندی موجود دا وزیراعلی پنجاب روٹ لگے دل دے ہغا بلک سات وڑان دی چکم دے ہغا ہم سٹیڈیم تراشی اخو اوورال کمنگا دا سٹیڈیم اطراف ویو او کو دا سٹیڈیم نا بہر خبر ہو کو نو سکیورٹی ہما غرانگی کوٹلی دا کیمری کار کئی لگے دی دا غرانگی پا فضا کی چکم دے ہیلیکاپٹر چکم دے ہغا تاحال گرزی را گرزی میڈیکل ہیلتھ کیر یونٹ چکم دے ہغا ہم موجود دے دا غرانگی ڈاکٹران چکم دی ہغا سٹینڈ بائی چکم دی دا غلطہ والار دی او پنزیش بسترون وانی مشتمل ہسپتال چکم دے ہغا پا نیشنل ہاکی سٹیڈیم کی چرتا چی ضروری ادویات ایمرجنسی ادویات ڈاکٹرز پیرا میڈیکل سٹاف ہغا موجود دی سکیورٹی کوٹلی دا زیمل خان تاسو او گلہین تاسو منگ سر پلائن اسے تاسو لبا بیائے ہواری رازو خدا وقت زمونگ ہمکار دسوات نا نیخ پنیغ منگ سر موجود دے سید رحمان سوات کے صورتحال دے دا سوات کرکٹ می نوال چکم دی دا حقوی جوش و حروس سرنگ دے دا سید رحمان نبتا پوس کو سید صورتحال دے دا کرکٹ می نوالو جوش و خروش پا حق لزمون کتون کی خبر کرے جی بالکل نن ډیر زیات د خوشحالۍ ورځ ده د پاکستان د پاره او د ټول پاکستانی ولس د پاره چې پاکستان ته ډیره موده پس نړیواله لوبه رااله او نن قذافی سټیډیم کې چې دی نو د کوټه گلیډیټر او پشاور زلمی میچ دی نو هغه روان دی او ډیر زیات خوندوره لوبه ده د سوات خبره که زه تاسو ته وکړم نو د ملته نور علاقو پرنګ په سوات کې چې دی نو هم دلته ډیر زیات خلک چې دی نو دغې لوبې کتلو ته پاره چې دی نو ډیر زیات بیتابه وو که موږ ګورو د سوات خصوصا د ملکن ډیویژن د ټول نه لوی مرکزي ښار مینګوره دا وخت چې دی نو ټول بازارونه مارکیټونه چې دی نو هغه بند دي خلک د وخته چې دی نو خپل کاروباري مراکز چې دی نو هغه بند کړي دي او تلی دي په کورونو کې زیات تر خلک چې دی نو دغه میچ لیدو نه چې دی نو خوندونه لي خو دلته زه چې په کمځي کې دا وخت موجود یم دا هم د منګوري سیمه ده دلته زلمی چې دی نو راغونډ شوي دي دلته چې دی نو څه لګیا دي په مخونو باندې چې دی نو یو طرف ته د پاکستان جنډم لګولی ده د پېښور زلمی کم لوگو چې دنو هغه جوړ کړی دا او دوسر به خبره تیر کو چې دو دلته راجمه کې دو مقصد څه ده او څنګه دغه لو بچ روانه دغه ته بس نظر باندې ګوري خپل به جنګلو سره لولو کوي زمانم ابرار ده اصل کی د دې مقصد صرف دا ده چې دا میچ صرف د پی ایس ایل میچ نه ده بلکې دا میچ د ریوایول اف معیشت ده دا د امن ریوایول ده دا د جذبه ریوایول ده دا د اغه جذبه او د اغه امن ریوایول ده چې کم نه کم مونږ نه تلو او دا د کوټه او د پشاور میچ نه ده بلکې دا د پاکستان د پاکستان دشمنانو سره میچ ده پاکستان د پاکستان چې څونه دهشت پھیلاوي دا غوي سره میچ ده مقصد دا ده چې مطلب ځوانانو کلم ساغشت ده نو د سیال او ژوندۍ قومونو په شان د رڼا چې کم ده نو خپلې شمې بلې کړې دي نو چونکې د پی ایس ایل موقع ده وړې د خوشحالۍ مقام ده څنګه چې کم ده نو خبرو شو چې دا میچ دی نن چې د زلمي او د کوټه گلیډیټر په منځ کې نه ده بلکې دا دهشتګردۍ او د امن په منځ کې چې کم ده نو یو جھڑپ ده نو مینه خورول لی چې څنګه خپل کیپیسټی کې خپل رول پلی کول لی خپل جګم ریسپانسیبلټیز دی خپل کول لی مینه خورول لی چې هغه څنګه خپل کیپیسټی کې راغی نو چې کم نه خپل مینه خورو کنه د دې مقصد هم نه کوي چې مینه خورو څنګه چې لاهوریانو پوره دنیا ته امه سه جوړ کړي دی چې دلته امن دی او ټول انټرنیشنل کلاډیانو کرکټ دلته راغلي دی نو د لاهور سره سره مونږ سوچو کو چې ولینه په سواد کې مونږ یو د غونډو کو چې الته د ځوانان راشي او دنیا ته د یو امن پیغام ورکی او دلته کې چې دی میچ انجوای کی یو فیملی ماحول کې میچ انجوای کی او یو ډیر هیلدی انټرټینمنت چې دی نو دلته کې خلکو ته ملو شي مونږ ځان له ورکوټه قذافی سټیډیم جوړ کړی دی او ډیر هله ګوله ده او زمونږ ټول مرګري د خخه زیګونه راغلي دی او خخه ټول مطلب دا دی چې ښه ویل ایجوکیټډ دی او مطلب دا دی چې راغلی دی او دا میچ انجای کوي ډیره مننه څنګه تاسو چې دینو زلمو خبرې دلته واورې دي مقصد هم دغه دی چې کومه لوبه ده نو دا دواړه چې دینو پاکستانیان دي په دواړه ټیمونو کې چې دینو پاکستانی لوبغاړي دي او هم د دې میچ چې دینو څنګه چې زلمو خبره دلته وکړه چې دا میچ چې دینو دا یو میچ نه دی بلکې دا تر هغه راي او د امن په منځ کې چې کوم میچ دی هم هغه میچ دی او خصوصا خلکو ته دغه پیغام دی نن قذافی سټیډیم کې چې څومره ګڼه ده او خلک څنګه راوته دي نو دا دغه چې دینو ناکامی ده او د پاکستانی ولس چې دینو ګټه ده جی ډیر ډیر مننه سید الرحمن بالکل ټیک خبره تاسو وکړه چې دا میچ که هر څوک وګټي که پېښور زلمی وګټي که کوټه گلیډیټرز وګټي ګټه به د پاکستان وي زبر پېښور ته یو ځل بیا د ګلحیان باجوړی نه به تپوس کوو ګلحیان تاسو دغلته کې موجود یې په لویه شمېره کې خلک راغونډ شوي دي دغلته کې د سیکیورټي سرنګ صورت حال دی جی بالکل ارشد لکه څنګه تاسو معلومه ده چې دلته
دا سیکیورٹی لپاره هم ساخ کلک امنیتی ګامونه پورته کړی شوی دی په ګرد باندې چې څوک هم را داخليږي نو داغه باقاعده تلاشی اخیستل کیږي دته د حیات آباد سپورتس کمپلیکس چې کم خپل انتظامیه ده هغه هم خپل کسان ودرولې دي دې نه علاوه پولیس چې دي هغه هم په لویش میر کې راغلي دي او هغه هم چې څوک د ګراوند ته راځي څوک چې دلته د غټ سکرین کتو دپاره راځي نو داغه تلاشی اخیستل کیږي د تلاشۍ نه پس داغه سره چې کم سامان وي هغه هم چک کولی شي داغه نه پس بیا هغې ته اجازت ورکړی کیږي چې دلته راشي نو که وکتلی شي دلته د سکیورټۍ لپاره کلک امنیتي ګامونه پورته کړی شوي دي پولیس افسران هم په خپله باندې راغلي دي دلته د میچ کتو دپاره د اوس نه لږه شیبه وړاندې اس اس پي اپریشنز سجاد خان هم په خپله راغلی دی او میچ ګوري د دې نه علاوه د پولیس چې نور کم اعلی افسران دي هغه هم راغلي دي نور حکومتي چارواکي هم راغلي دي او د دې نه علاوه په لوی شمېر کې چې د پېښور کم ځوانان دي هغه هم راغلي دي ماشومان ورسره هم راغلي دي زنانه هم راغلي دي ولې چې په پېښور کې حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې چې کم سکرین لګېدلی دی نو دلته یو خاص انتظام د فیملیز لپاره شوی دی نو په دې وجه باندې زیاتره فیملیز چې دي هغه دلته راغلي دي او دا میچ ګوري او زیاتره د پېښور زلمي سپورټران دي پېښور زلمي ټیم سپورټ کوي چې دا شان هغې دا میچ وګټي دا وخت موږ سره ارشد خان کو ستاسو دلته موږ سره ګلهان باجوړی او زمیل خان تاسو موږ سره په لاین اوسه دا وخت شوه دی وړي شان دمه د دمه نه پس برازو او تاسو تبا د میچ تازه ترين صورتحال درکو خبر نیوز سره اوسه